راحت زمون دنیا ای بابا تخ زمون دکو خلای بابا ای لک مزدور چستر استر اخکاری بغیر لطان پور نمگڑی اخکاری ساسو پا وحکی که پیسی هم نوی بابا خدا رنگا کسی هم نوی نن که هر سمرا کمالات دی بابا گورا دا سرنگی حالات دی بابا پدی وطن کی خینا خی کی گی دل تک هر سپا پیسی کی گی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم شروع کم بلامد خدای چی دیر بخون کی او گرکی باچا دی قدرمنو موجودی ما زلد سوابے او کل دی یاروسینو قدرمنو بدی یاروسین رو با نزار سارزم دی باجی دا بابا جی ما نزمہ خیال چی سار نتر مخام بوری دا بابا جی ناسوی دا عمر دوش پی تکال دی قدرمنو نن ورلا کوشه ما بابا جی زمای بابا جی دار تو یا تو سال تر مخام بور ناسته تو مزدوری سومره گه زکا جی تا تر خو سودا دوم ردم نا تو لبد دو دری سور پوی تو دی گه مزدوری سومره گه خرسه سومره نو بابا جی دتی وی چې بچیا زما سال نه واده تر مخام بورې سلو بو خرسو شي د سلو بو تیار بو نو قدرمونو تاسو خپل سوچو کې سل اتیارو کو خاص شو شي دې کې بس مزدوري کیږي شل ډیر شپه به مزدوري وي یا بنوي وي قدرمونو دا خوري ګران خبره دې د افسوس مخام دې داسې سپینګری مشران دوش په تکال عمر لري او هغه په دې خور کې ناس وي سار نه وړ تر مخامه پوري او دا چې نه چور سره پاتې وي صابرونه سره بو دا سار نه تر مخامه ور ناس وي نو بابا جی چې ما خبرو کې یقینا زه په ډېر زیات خپه شوم زړه په ډېر زیات درد کوي بچیا زما هغه تم هم نشته چې زما بچی بر لوی شي مال به د مرګي زما بچی بر لوی شي مال مزدوري وکي و زما بچی نشته زه ما او بس ابيده په کور کې خپل ټیم دیرو او سار روزه ما تر مخام پور دلته په دې خور کې ناسې ما او د سلو په اتیار بخار سو کما یو کوي کې شلو شوي او په ډیر شو نه غوځه کور ته یو سم زه خپل ټیم دیرو بار خال بابا جی سره خبرې کوی بابا جی خپل خبر پتا سوور خپل باندې بابا جی سوي او اسلام علیکم السلام بابا جی دار تو وایز چې سار زما او بیا ما خام رازم کنه سال تر ما خام پوره دل تناسي او دا تا دا چر چور بردي او دا سوی دا پردي نه دار تو وای چې تیا سل لو بخار شو کې دغه سم مزدوري کې بردي 15 پیتر روپیا واس مزدوري راشه ها او بابا جی بچان دي نشته نه نشته ها سار نه تر مخام پورې چې سار روز تر مخام پورې دلته کې ناسي ها نو بابا جی دې کې خو بيماري وي ته به ډوغي وي د کور کرای وي دغه شند کور نو خرچونه وي نو آی بابا جی دار تو وای په دغه 15 شپې تور بوګې ستا د کور گزار کی غونې کیږي بس قرض پوره لکه نو بس بل مل لا ټول بس دا لکه بل د فارم دیو بل نه راخلي ها یو بل نه آیا ستا سو ته پوس کی سو ګل تر اوسه ساده پور راغلی چې بابا جی ته بده خور کې دلته ناسي ته ولي ناسي چا دن ته پوس کړه چې بابا جی ستا سم مجبوري ده یو غرتمن بچی تا نه راغل چې بابا جی ستا ته سم مجبوري ده سا کور کې بيماري ده کنه ستا سم مجبوري شه ته د دوش په توګه عمر کې دلته کې راغلی او بده خور کې ناسي او بده ګرمه کې ناسي نو ستان ستان هیڅ ته پوس نه کړی بابا جی خپکی گما کنا ته دمو چې زه یو وځي ما او ته دمو چې زه ما بچی نشته زه دې بچی یم او ته زمو پلار یا او دا ټول غیرتمن پښتونونه دي دا ټول څه بچی دي ها دمو چې زه یو وځي ما ان شاء الله چې څه غواړي کوشش وکو چې دې کار ته صبر کو دلته کې ته نه کې نه پدې ګرمې کې ځکه چې زمو مشر یې سپین ګری دا ټیم ستاسو ذکر او عبادت دی چې ته خپل جمعه کې ناسې او خپل سبب وینې ان شاء الله دا څه ورسره به موږ نه مجبورو ته د مجبورۍ درس راځي په دې خور کې ناشتي په پکې هم ښه هر څه به خو دې وګوري بابا جی تر دوی دا سودا تر سونه ورولې دا به سونه سودا دی دا به د خپل نه نو واسي بابا جی یو خبره ته کوم کنه چې دا کار به ته منه صبر کو او دا ټول غیرتمن پښتونونه دي دا ستا بچی دي او ته پلارې ته به د پلار په نظر ګورې ان شاء الله نو چې ډیره سره ودرېږي او دلته کې دا کار پی د خپل مونږ ته نو څنګه د خو خلک دا شان د خو خلک بس خپل ذکر عبادت کوه او ان شاء الله مونږ ته د ټولو مسافرونو ته دعاګانې کوه دی به تاسو ضرور درېږي مونږ چې کلم د غریب ووز جوړ کړې کلم غریب سره ولاړې ما
نو الحمدلله غیرت من پښتونونه دي یو سر ولاړ دي یو سر څنګه پسنګ ولاړ دي چر استغوند کې مشران سپینګری خپکړې نه دي ښا ته به ان شاء الله خوشاله چې تاسو غواړئ کنه نو هغه به کیږي ښا ته به خپکې نه ان شاء الله نو بابا جی دا سکار وو سوق کنه چې لګې پیسې بدر کما پدغه ځان کور کور سره سودا دکې وا بخلی او بدا سود مخر سو غیدل د ګرمۍ نه صحیح ده هم به ان شاء الله تاسو ولاړ یو ته به دا نه وای چې زه واځم چې ما در پلا روي زده بچې شوم دا ټول سره بچندې ښا نو پیسې لګې در کومه او بس دا سودا مو دا بوجه کې واجو خیر دا کوته یو سره وړو مړو ګرځا دا ورکه وره کوله او بس دا دمه خاصه سي د ګرمۍ بابا جی دا ولا 2000 روپے دی کنا پدی کو زانه وڑا خلی سچے شینی دی واخ لگنا او بس دا سودا نه دا بند کو دا کور دیو سی او بابا جی سر دعا غنی کما ان شاء الله چې تاسو غواړی کنا هر سبا خو دی باقی زمون کو کلاری او مون دی بچیان یو خطه بخ پکې نه خا ان شاء الله هر سبا الله پاکو بس خ پکې ما تم پریشان کې خا چې زی आवाज یې ما او زما بچی نشته شکر الحمدلله مون سبا بچیان یو دا ټول سبا بچیان دی خا دا هم باندې کې زما بچی نشته مون دی بچیان یو خا قدرمنو تیری بابا جی خبر تاسو ور دی یقینا د خوډیر د افسوس مقام دی ډیر د افسوس خبر ده چې دا څه خسته مشران سپینګری په 12 پته کال عمر کې دی راځي او په خپل جون دی په خورو کې تیری خپل جون دی داسې ګرمې ده دیری قدرمنو دی بولی ګرمې ته راوځي نه دی بولی کینی دلته په خورو کې نه چې څوک ته پوسنه کې څوک لازم نه بابا جی وی په دومره وخت کې زره سانه تر مخه په ناسه مال یو بچیر نه غیدمانه چاته پوسونو کو چې بابا جی ستاسو مجبوری ده ساکور کی بیماری ده ساکور کی سمسله ده ستاسو سب پریشانی ده تر دې پدی ګرمه کې په دوش په تکال عمر کې وی زمانه چاته پوسونه کړي دا خو زه شکر نه نه خوشم اما دې ته پوسو کو چې څه خبر یو قدرمنو غی تاسو ته وکړي نو ستاسو پوشي ستاسو انسابو څوک چې وس نه لري اې دې سره ده نه درځاره پاره دا یوازې نه دی تاسو د دې بچی شو دا ستاسو پلار شو دا الله درځار په دې پلار سره خپل وس مناسب ودرېږي چې دې بیا دې ګرمې کې راونځي بیا دې خور کو کې نه ني چې داسې سویټ او چنه چور دې خرسي نو راپاسه چې دې بابا جی سره ودرېږو او دې ته د خپل پلار مینه ورکو نو قدرمنو څوک چې وس لري دې سره دا الله درځار لپاره راپاسه چې دې سره ودرېږو خپل وس مناسب چې دی گھر میں کرونا جی اور دی فون کی نے زمون دنیا ای بابا تو خو زمون د کو خلای بابا دا بس سوچ بس سودای بابا تو خو زمون د کو خلای بابا اے ساده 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 وختونو کسی درو بوتند تکلیفونو کسی مونږه خو تشه اوری دلی بابا تا چې پدې ستغولې دلی